આગે કે લાગ્યા તો સસરી છોડી દીની વળી દેખો અગર લાઈટ ઓર તો ચાલાંદી پیسو کو نہ در چې تمنګ تبه وادر فلټر دې لگاولې دا دې لگاول دغه انسانانی ورازو لایب تکینو خپل گپ شپ لگاوادر پچا خدا خپل قوار نه کړڅو ستا په سوړه دامن مار پرې دما ما ستم خرڅه مخم پټه رازو لای پونم کو خبریم کوي پس سوړه کې دی غوته و خبرې زندې نه رسوي اے دا اوسې بای فرند دا شي چې ما ګر فرند رااله زما ګر فرند والا کدا اوسې بای فرند دې چې نو موږ بلاک کې دا شي دی بروت نو بسې کو اوسې نه دا اوسې بای فرند دې بای فرند نو موږ ور دو اوسې بای فرند لیکلې دا قران وي قسم دې ته بل خو لري راولې کلي وانه ولی مالک الگ زرا وڑکی وی خدا ساتھ تو لئی خان نو وڑکی ہم تا تا خصائی در رسی و غاٹم در رسی تا پیاسی مادتی عادت با بسم اللہ نا بدلی گی وادی وری دا اے دا اسی بائی فرینڈ اترا ولی گا نا نا اسی با منا والله قبل تو بيد وسي باي فرند خو ما سره اوس وسي لايف وته دا اوس پور يا غدا دا شي لیکلي اوس وسي برو وسي باي فرند بي او واي شرزي واي فرند تاري قران وي قسم دي وانت انگیجمنت تم لیکلي وي مطلب اي واني کوز دم يم سره در سره يا بیا وسي ته څنګه و اما ته څنګه ورته وسي دا باي فرند چی کی چې نمبر یې وسته کومه کلی والا تم راہ پخلے دلاس کے سوٹ بوٹ والا منگتے ہوئے ختم خبر ہے کہ نا سی زیڈا لابیو لابیو دوستان مننا زرا سبانم چینجو مولی چیک دی اس 7 ایکس ایکس 7 او اس 7 یو طریقہ پاتې شي دا ایکس 7 میکس 7 هم په درد نه خوړي دی کی لابیو برو ایکس 7 اس 7 اس 7 اس 7 اس 7 نه خو 7 ماډل ماډل اس سے وندر یہ زتا تمانا کوم پوس دا ستا دا کون نرمبر پلیٹ دے بچیا زگو نورجے ہا مال زک نورجے چاتا وے دا ہا پخیمانے کا مخملہ خبر شکر دے ساسو دعا گانی دی زمان پخلا وسم خند آ گانی دی سات تیرا پاس کم قسم تے برک تشپی دی سبا کو خود زان رو پیدا کو روبه شي روبه شي مخه پکې نو زای مو تاسو ښه یو دی وانه دا دی ورېدلې وې دا ورغه چې وبې تیری شي به پڅ کې ما هغه مکه ولې ستاسو د موږ ډېر دوم تام کو مخه پکې ولا چې کیږي دا شتاین جنو به مال د زړه زورو به کړې بس ساده ډېر دا ان شاء الله غمه مکه وا هغه ته نه سړی ډېر چل کوي په لایب کې دسي مچوګان را لېږي په شخصي کې ما ته زنګ نه وي نه یو ټوله یو لېش نه دا ولي حسین ورته ورولې وکړه څنګه دې څنګه روانې سه بسره خوان کړې حسین ورته ودی کو ودی دو حسین په شانتي کې خزه لکه څلور کټی ز ګوساړه هغه کار حسین ماشاءالله ډیر نه تکړه خزه دا خبره والله تکړه دا قسم دې پیشي شای شي پات کوه مان دې وی کنه چې درې څلور نرانو برابر ده والله ډیر تکړه خزه دا وادي ورې والله ماشاءالله ډیر تکړه ده حسین بیگ لب بیگ ریسپیکټ بلستانه کې
ولی والله سب ما په خپل ډیر ګران دی والله قسم په خدای کدا خبرو می در سره ډیر ما نورزی جنی و ما به په دې نازوله چې مکه پختنه یاره نورزی چې جنی والله دده چې کوم خوند به ډیر پختورو اوف دارا می بیرین سره سیلفینی و میستلی نه کنه دې لکه حیا ناک دي شرم ناک دي کنه ودی وای دا د شرم ناک زی وزم شلی زلې ولی ما تا ته څلور کس را پورته کړی دي چې پر غو باندې تا بیا درې کړو هغه یو په امر نه د خلاص چا به وره ته چې ما تا پر ما باندې بیا م کول نه منم دا د خلاص کم یو مل صبر ته ما خلاص او استاد ټول عمر دا چې کم یو ویلې دې خلاص علی ولا نه نه برو نه نه می خلاص او لکه باندې کیوی زين بدر غلي ډوډۍ خورم تاسو ریواله خی جوړي بندې کا بندې کستا دا بندې خدایانه ولی ځان لخلاصې کنده شو ولی وای سلوټ ته درته قربان دي شم تاسو ټول ته سلوټ دی الله مو خوشاله ولی په سر کړی راځلې زمونږ منځ کې ناشته ولی اور دې کې څه غلطي ده اوس مې مونږو کو افر مونږ د کوم دي چې تاسو نه فلونه کې واده ری ده نه ته وای کنه چې دا شړی بچي ده اوس خلکو ته اوس جمع ورکړه کنه ودینو قسم دے جم زیم پکی ورکڑی جڑاگان زیم پکی ورکڑی آگا نا آگا نا آگا نا یو بل الکو یو بل الکو مسالے کولے او امام وانتے کیو موقع تے دا تے ویڈیو گانے شین دے کما کے ولی اما دا گل چاہت رو رو کنا ولی بھائی نہ دے کے گل چاہت نہ موادی دے گانو گانے جوڑا شوی دا باز کیلا تے دا کنا باز راجی کے باز راجی کی گی گل چاہت دے نہ لگی نہ باز اور رخی جوڑی پہ خیر سے دکھا دے چاہت خوا کے جرمنی کی دا ملتا نزوب پہ چاو کو مو نے کہا کہ آئی تھنک امریکہ دا سبب می دی دغه کینسل نی ولی لاوی لاوی برو من نه کوم دی باز ما سے بھی شو رکھ دلتے پر نفر کی شین نه دار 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 لابی لابی برو مان نه مان ولی که پاغه دی واران رات لال دا غبلم د افریقا هم خشه دا تا د پار اسام دی دا غو دوان نه خ پټاپ کو نه تړي را ور کی مکه ملي سی بوز جما وکړه کنه نو ولی لګي و بخا یو ما دا ته قصه کړي و درې زده مليان سره غپ نه لګوم وي به په سیمون نه کیږي ولا مليان په څه کې تاسو دا مونږ یو سره مولانو پسې نه کیږي کتاب پسې وای بیا پسې مون نه کیږي هغه مون نه کیږي مې ما غلی پسې ماشاءالله زه هر مون زم کیږي غلی خو دې پوجې ماما نو مشر دی والله امام دا کنو مون زور پسې کیږي والله قسم په خدای ما د سې جمع راځي وادر خو ما به بيخي چاله جمع نه ورکو ما به په مجلس کې غب شپ لګول مال ما پسې بیا څنګه بیرته مون کوي وادر قسم دې مون کیږي نه ولي ما دې چې نه کیږي ولي ها اچوای کو هغه نه پاره ده پښرا وخت په نور ته کوی دې پښې دوه ګولی ډوډۍ خورم نه دې چې خېسته راته په لیب کې ویل وای کو ما زه ته ورشه بوک شزه درځم نو ته یې چې بس څه کوي هغه باندې به نو شبیه خام خانو وعلیکم السلام I love you I miss you ورته وای ولی نن دای جړاګانو روړ دی आवाज ډا بلې بابو شریکت کرے اللہ داس ما گاڈی دے کلی والا لے وہ تختی درانا یار خپل والا نور تورین خپنه شه خدا تور سړی خپ شوق کم کنه ورکه لکه د عبد الله اخو یو زغ له غلو اخو لا مو کرن باغو اچھا د ټینګي کیږي علي عبد الله د علي ابن وتا ته ما وادي ورې ده اخو دلم تا ته خو
نور ولی څنګه ته صحت مزاج ښه ٹھیک ٹھاک ولا برو ستاسو دعاګانې دي کلار ولا ماشاءالله الله دې خوشحال بابا دا ولا چې وینې زړه درته دعاګانې کوي الله مننه مننه خدا عبد الله راته کونه دعاګانې کوي بس عبد الله خو ته خو له کنه غږ پرې نه خو کنه نو خبرو ته لابي ولابي دوستانو ولی نن هغه سادیا او سایل او جری دې پلان جوړو درځي کنه چې ګپې لګاو بیا وروره په ریال کې قران می دې کماله سپیره شي تاسو د جنې غموري وي ولا کده سره غپ لګو دا خلک پته مې چې شباب دي نن شباب کوم غز وادر د کوم جنې را ل وادر زبو سر وادر د بیرغ و دروما چې نر نو ته چرانه قسم دې دا وادر په ریال کې ماته ولا کده رازیدا د نسړی زامن دی په لایپونو کې را باندې ځان خوشی کوي دا څنګه دا نه ډاریږي درځینه لولي نه کسان د لکه ما کې چیندروبا لګې دل یو ویندروبا غره جذبول ولای یو غبی تتللو ولای دا تتللو ولای ویندروبا ما کې دا زن نه پویګم ودریګه خبره د تکوم کلیوالانو قسم په خوده ز چې وړو کې منو مګو یعنی د سی خو م کنه کابل کې به مې جون کولو قسم د دون ډیر جنہ کوي به بس دی وی جنې ته به مې وکړلې بلې ته به مې وکړلې لکانو به جنہ کو سره خبرې کولې سیدا یار ما بوول چې دا څنګه چل دی یار په ما دا جنې ولې نه مینه ما بوول ما کې غني دی که څنګه چل دی قسم دې کده سره غپ لګم دا دې سړی او دوراني د سې شي سیدا ولا قسم په خوده کې جنې را مې مینه دل چې دې سره راته وکړلې د لاندې د خونه به چکلم بر سره دا چل به مراته وکړو وا دا پلار پټیز دی ما کې الرجی لګېدلې دا یا زما سې تو پلازم او کاربن ډای اکسایډ او هایدروجن کار نه کوي باز لاړو دوستانو دورځه کې د شپې ولی رورو وې دورځه کې د شپې نه شپې کې دورځه رورو وځي نو لاندې باندې به شرطو کته نو بیا ورته تاسو نه ویل ولی دا وخت کې به موږ د سیو وته د پلار په ټیز پکې د مولي ما کې سې شې دی مالي سلامونه ټولو ته وعلیکم السلام وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته سګي ولی ته ولا شکر دې ستاسو دعاګانې الحمدلله یا ولی ختم ختم مخ ته راړ او پوښ لغې و فکر کو چې وردا ګلم جام دی اے زه ته دور هغه ټیم تصویران ولا ګو ما هغه ټیم کې ما تسکله به مشات اړه کله ما کې ولا قسم دې سمارټ بګر زم کو چې قسمت دې بنچ ولا که پس پنګری سړی ځان مو ولا هې کو شي ما دې وې انت خو ولی ولې تا ورځ یو څو خو د لایف کې د شتک تور وطن کې چې ولې ته را لګ درس نه نه کار یا ګان نیم باز ټیم کې سړی نور وې دغه وې واده لري نزال ته خو مو واقعیت سر قسم دې کابل کې ما جون کو زخم نه اکشن هم دلی دلی ماشاءالله خسته وي هغه وخت کې ما شاء الله ولی خصوصا خسته ده نو اوس په سبا یو غو موږ روزانه په سخت او په تکلیفات باندې کار بم کول ټول ورځ بم منډه تر لنور ته کار کول سیدا والله ډیره مشکله کټ خبره ده هده ته سړې سو ویرا شو ها اورم ها بوک وین رو کله کوم کور کې بوک نشو وای دی داسې ګل ته موبایل دی نو کوو هم نیو کړی ډوډۍ نه کړو اسام په خوده سن کې زما واده ته زړه تخنیک دي سیګاری جنې تخنیک دي خو ما ته اظهار نشي کولای نه نو په دې هوټل کې دې هوټل کې چې پروت دی پکا مې نه د سکی د مارګډيري د پیدا کا اسام په خوده واده لري د ذاته ته څوم چې زما غد سیندرو باشه ما د سینم کې را جذبای چې جنې مې وی نیو واده لري د بس لکه روزانه لکه د ټوپک د زیاره بنچا کلک تعویزونه کړی سلام څنګه پیدا کا کومه و مسلمانه چه فرانسه وای کوم مسلمانه پیدا کماله انسه سوې د فرانسه وای بډو بډو خځو ته ګوري زبیر ته په دې سکه مال غلا شه د وخت کار کوي ولی راشه د وای کې وخت اتوري توري کومړه ډېرې خوږي دي کوی شي اور دی ودان مننه خوشاله اوس یار د قسینې تا د تور تور سره ځون کړي دی وادرې ماشاالله دې مخ دې سکه نه ټکړي دي یرا یرا ولی چې په کوڅو کې وګورې کنه هر کوڅه کې شپږ شپږ واتا ته ولاړې دا قضیه ته مې دروغ وړې راشه کنه د وې کې دینو بل ځای کې په نشته ته ما دی وی ګل پر اشلې دوه باندې خنخ کاری په بوي کې دوه باندې خنخ کاری چې په کې ګرځو ډوډۍ بم خوشاله په ما چې چې لاس نه خو دې راونې سي کنه ولی چې وسازان خلاص نه کینو سمې باډې دې کنه سمې خپلې ته باډې دې هغه کې پوځي په ریال کې په مونږ ونه غو مونږ خو دې ولاګه دې سره غپ لګو قسم دې زموږه څومره ګری سوزارې نیولې تر اسونو امره قسم دې کومې ته ځان خلاصو لې چو
ډېر خري خري تر باچا را وخه جو زبي باچا را وخه جو باچا را وخه جو باچا برو باچا اپشن باچا د اپشن خلاص کز ماره سره کار دی برو برو دا ټیک ټاک دی صحیح ده دلته قسم قسم زناور شته لک پکې کم خراب زناور دی ډیر پکې مخ خلګیو صحیح ده نو زه به تا ته سم د چا چاخلې لک برغوله جوړې هر هغه انسان چې د چا نه جلس کیږي او د چا پامیل ته په سپکه ګوري هغه خپل پامیل نه سپکې صحیح ده چل لگی لگی خبرې کولې دغسې دغسې مسله چې عارف راوختلم باچا باره کې خبرې کولې باچا بیگ لو بیگ ریسپیکټ وا دې ورېده الله دې ډېر عمر در کې اتا نه دي دا اورېدلی وای کاروان تیریږي سپې غپېږي خپل پامیل پې ګرانې ول لکه د بل پامیل ته وګوري چې څوک هم د چا پامیل ته نشي رسېدلی باید د بل پامیل خپل خپل عزت غواړي باید د بل هم عزت وکړي بل هم عزت وکړي بالکل دا یو خبره دی لای سړی چې سره انجه کنجي حسین ورته راولي میدان ته پوه شو هغه کافي ده یا الله په ریل کې خو یوه جینۍ په منډه راوستلې کی نامین نامین ولې حق الله غواړم ولې الله دې درې څلور درکې پوه شوې